چې د تدین کلی کوم عمل کمیټي دی مشران دي بریګیډیر صاحب دی ډاکټر صاحب دی چیرمن صاحب دی مولانا صاحبان دي دوه مشکور یو میاشتې ولیمه مخکې تو سره موږ ملاقات شوی و او موږ خپل عرض دا ورته کړی و چې الله تعالی به هر چا نه هغه ذمهداري تپوس کړي نو دې نیک کار کې چونکې دو یو انټرسټ واخیستو الله تعالی دو کامیاب کړو دو ته ما دا وینا کړې وه چې څو صاحب هم راسره وو چې تاسو کلي کې چام تنازع دي چام مسلې دي تاسو کوشش دا وکړو چې دو خپل مان کې جوړه وکړو د تاڼې په سطح باندې د کچرو په سطح باندې انشاءالله تعالی چې څومره پورې امداد کېدی شي موږ یې کوو او زه بیا هم تاسو ته دې فورم باندې دا یو د بیت الله د الله کور دی بیا هم زه د مشرانو ته خواست کوم چې مهرباني وکړو تاسو کلي کې چام خپل مانځ کې دینه تنازعات وي دا انسان ډېر قیمتي دی په وړو وړو خبرو باندې مو پښتانه څه کوم یو دا یو غیرت لپاره بیا وروسته سل بې غیرتو ته بلوځو لکه ته یو بوټی وکرې بوټی یو فصل وکرې او هغه ته څوک نقصان ورسوي نو تا څه خیال دی هغه به ته معاف کړي په یو صورت یې ته نه معافوي همداسې دا انسان چې کوم دی دا د الله تعالی خلقت شده شی دی یعنی الله تعالی دا انسان خلق کړی دی که تا دا انسان مړ کړو دې ته د زیاتی ورسولو نو دا ته یقین ساته لکه څنګه چې ته خپل بوټي او د فصل تپوس کوې الله تعالی به تا نه په روز قیامت د دې تپوس کړي چې تا دا ما انسان ته ولې دا تکلیف ورسولو دا تا ولې نه قتل کوم لہذا زه ذاتي طور باندې ډېر خوشحال یم چې د دې ټول فریقانو منځ کې دا جوړه وشوه دې کې چې چام دا کار کړی دی چام پکې دی کې څنګه سمم کوارډینیشن کړی دی الله تعالی به ورته د دې اجر ورکړي او زه بیا هم تاسو ته دا یم چې که په دې کلي کې نور چا داسې مسایل وي د تاڼې په سطح باندې د کچرو په سطح باندې انشاءالله تعالی هر قسم کوآپریشن ته به موږ سره تیار یو